د امام صاحب ډېر ښکلی حکایت دی. محمد زوی د حسن نه روایت دی چې و کور ته د یو کس وغله لوېدلي، کوروالا و هغه ټوله پېژندلي. غلو یې کور نه سامانونه ټولوله، ده په ډېره مایوسي ورته کتله. اخر غلو داسې چم ورسره کړي، دی یې هم په دې خاطر نه و مړ کړي. 3 طلاقه یې غریب ته ورکړي، ښه یې و په بیچاره باندې یاد کړي. که چې موږ و چاته یاد کړلو ښاغلې، نو پر تا دې وي طلاقه نازولې. کوروالا غریب حیران سو، وجې کار ته را رئیس په سبا سهار بازار ته. د ده سامان نیلام د غلو له لوري، دی دعوه کولی نسي ورته ګوري. غلي چې ډېر د ده زور نه باندې رسېږي، نه ویلی سي مېرمن پر طلاق کېږي. دستي راغلي تر امام صاحب نعمانه، ویل کار خو مې خراب شو قدردانه. غلو مې وړي د کور ټوله سامانونه، ظالمانو ماته ایښي طلاقونه. غلو خو پېژنم ښودلی یې اوس نسم، په ښودلو به د دوی بې کوره زه سم. اوس به تا ته یم راغلی محترمه، خاص په دې امید چې لار کې راته سمه. نو حضرت نعمان صاحب ورته ویله چې ته ولاړ سه یوال کلي ته په خپله، یو څو کسه که شیخان دي که خانان دي، ته یې راوله مؤذن که طالبان دي. سړي هم دستي ټول خلک راوستله. هغه دم امام و ټولو ته ویله چې د دې سړي کور غلو دي برباد کړي، دی یې دوی په طلاقو له جیبن کړي. چې غله وشي په خوله باندې وچاته، نو اوس دی غریب راغلی دی و ماته. نو که تاسې یاست راځي چې غله پیدا سي او په دې ټوله محل کې ښه رسوا سي، نو دا غله ګوري ډېر ژر را پیدا کېږي، او که ستاسو کومک نه وي کار نه کېږي. خلکو ټولو په یوه خوله ویل داسې مونږ ملګري یو د ده غله چې پیدا سي. ویل ټول خلک مسجد ته را حاضر کړي، دا غریب په دروازه کې منتظر کړي. نو یو یو به له مسجد څخه راوځي، نو به هر یو سم د ده تر نظر وځي. پر هر فرد تاسو کوئ له ده پوښتنه چې دا غل دی او که نه دی قدرمنه. که غل نه و خدای وایي چې دا نه دی، ستاسو ټولو فکر دې وخت کې پر ده دی. او که غل و نو دی پټه خوله پاڅېږي، بس یې نیسي داسې ټوله پیدا کېږي. خلکو هم هغسې وکړه، غله پیدا سوه، هم په ټوله کلي کور کې را رسوا سه. بل عالم وایي په زړه مې د ارمان و، ارمان مې فقط یو جد د نعمان و. بل عالم وایي په زړه مې د ارمان و، ارمان مې فقط یو جد د نعمان و. نور یې ما هر را صفت و اورېدلی، خو خپل مې دی هېڅ نه ولیدلی. دا دې ولاړم یو وخت په بیت الله ته، هلته جد د ده نصیب کړي رب و ماته. ګورم ډېر خلک راټول پر یو سړي دي، څوک په تن باندې ډېر جګ او څوک ګردي دي. یو نفر وکړي دا غږ و هغې خوا ته چې یا ابو حنیفه وایم و تا ته. چې مې دغه نوم تر غوږ شو نو ډاډه شوم، پوه شوم زه چې پیش پر ابو حنیفه شوم. هغه کس چې یې ور غږ کړه و نعمان ته، د هغه پوښتنې ټول جلب کړه و ځان ته. ویل زه چې بلا واخلم صاحبه، ما ته پېښ دی یو مشکل ګوره عجبه. ښه پیسې لرم زه خان پر دې دنیا یم، خو اوس ګوره دا مشکل کې مبتلا یم. هغه دا چې زه واده وکم زوی ته، عالمونه یې خبر کم و شادۍ ته، بې حسابه هم مصرف کم لوټونه. 2 هفتې وروسته دی ورکړي طلاقونه. ورته کړي مې څو وارې دي ودونه، دی یې نه خوښوي ورکړي طلاقونه. ستړي سوي نور د خپل زوی له ودو یم، هم رنګ بدي په مابینځ کې د تربرو یم. نو نعمان صاحب هغه شخص ته ویله دغه زوی چې بوزه داسې ځای په خپله چې خرڅېږي هلته رنګ په رنګ منځیانې کوي ګرانې په قیمت او یا ارزانې منځرانې څه د زوی په خوښه ځان ته، بیا یې وروسته په نکاح کوه دې ځوان ته. دغه منځه به په ملک کې ګوره ستا وي، په نکاح به یې ستا زوی باندې رضا وي. نو بیا دا منځه دی نسي پرېښودلی، نه یې هېڅ رقم له کوره سي شړلی. دغه منځه ده خپله رانیولې، دا رقم دي مشکل حل بولم ښاغلې. سړي وویل شا د علم کانې نازولی ته په علم پاک سبحانې. ستا و پوهې ته ټول خلک عاجزان دي، بختور به درومې ستا تر بیرغ لاندې. ځکه ستا خو یو د علم تاج پر سر دی، هر پیرو دي پر 2 کونو بختور دی. فإن جف دمعي سيبكي الغمام يرصع قبرك باليمين.